دا کومه میشتي را روانه ده د دې رمضان میاشوي او الله سبحانه وتعالى په قران کې دې له نوم ذکر کړی شهر رمضان الذي انزل فيه القران دا الله سبحانه وتعالى حکمت ته ده چې بس زینه د بازونه ورکړي بس زمانی د بس زمانونو ورکړي بس وختونه د بس وختونو ورکړي بس میاشتې د بسونو ورکړي بس انسانای د بسونو ورکړي نو په میاشتو کې غوره میاشت هغه کومه ده رمضان د دې مبارکې میاشتې ډېر زیات فضایل دي زه ته یو څو ذکر کوم اولنۍ فضیلت د دې میاشتې هغه دا ده چې دې کې د جنت دروازې کولاویږي دویم شیطانان پکې تړلی کېږي او درېیمه ده چې د الله طرف نه آواز کوونکی آواز کوي چې اے د خیر اراده لرونکیه راځه او اے د شر اراده لرونکیه نور بس کړه د دې میاشتې فضیلت او دلیل به ته بیانومه د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره امام احمد بن حنبل رحمه الله دا روایت راوړی د ابو هريره رضی الله عنه رسول صلى الله عليه وسلم إذا كان أول ليلة من شهر رمضان كلا چه أول نيش پا أول نيش پا در رمضان سبو ما يولي ديش وإعلانو شو چه سده روجة دا أول نيش پا صفدت الشياطين پا دي أول نيش پا باني شيطانو وطغلش ومردت الجن مشاران كم سرکش پيريان چه يا مخيت الرسول صلى الله عليه وسلم ويتي وغلقت أبواب النار أو ده جهنم دروازي بندشي وفتحت أبواب الجنة أو ده جنة دروازي كولاوش أولا نيش بداخلي ده رمضان ده مياشتي ده جنة دروازي كولاوش وجهنم آغا بندش دي كولاو دروازو بني جسو كورنن نواتونو ده غد بد قسمت انسان أو پا ده بندو دروازو چمسو كورغان ده بم ده بد قسمت انسان چې جهنم دروازې بندې دي بیا هم د جهنم حقدار شو د جنت دروازې کولاو دي د بکې نصیب نشته بل رسول سموي چې وینادا مناد او هر شپه چې دنو آواز کوونکی آواز کوي یا باغی الخیر اقبل ویا باغی الشر اقصر اے دا خیر اراده لرونکی راځه د میاشت خیر او د برکاتو ده رمضان میاشت دا د برکتونو د رحمتونو د خیرونو او د ثوابونو او د الله د رضا د ګټلو میاشت نو راځه اوس موقع او دا وایي چې اے د شر اراده لرونکی نور بس کړه د میاشت دې نه ده چې په دې میاشت کې ممکن کله به چې غلی کېږي نو به څومره شری انسان دی او څومره ګناهګار انسان دی چې له الله طرف نه آواز کېږي دی بیا هم د خیر طرف ته نه ورځي او د شر نه ځان نه منع کوي ولله عتقاء من النار وذلك كل ليله دی بل فضیلت شو څلورم فضیلت چې الله سبحانه وتعالى هر شپه د جهنم نه کسان آزادوي د رمضان په میاشت کې په روایت کې دام راځي چې کله آخرنۍ ورځي د رمضان د میاشت آخرنۍ او نور ډوب شي الله سبحانه وتعالى ملایکو ته وایي وایي دا څومره چې تاسو په دې روجې کې آزاد کړي دي هره شپه نو د هغې امرنه نور آزاد کوي او چې په دې میاشت کې ته د اور نه آزاد نه شوې نو فلا یلومن الا نفس خپل ځان بیا ملامته کړه یعنې د قیامت پر ورځ به الله له ته څه جواب ورکوي ماته ده ووایي زه چې تا ته ده ووایي چې د جنت دروازې کولاو وي د جهنم هغه بندې وي شیطانان مې تړلي وو آواز کوونکي آواز کوو هره شپه مې کسان آزادول بیا به کوم ستا قسمت نه و الله خو حجت قائم کړی مقیم را کړی لارې مسانه کړی ده کاری راته مسانه کړی پنځم فضیلت
د رمضان میاش او د دې روجه د ګناونو کفاره ده. او حدیث کې درځي په صحیح مسلم کې ده د ابو هريره رضی الله عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم الصلوات الخمس والجمعه الى الجمعه ورمضان الى رمضان مكفرات ما بينهن اذا اجتنب الكبائر يا اذا اجتنبت الكبائر. چې پنځه منځونه او د جمعې نه د جمعې پورې او د رمضان د میاشت نه د رمضان د میاشت پورې دا اعمال ګناونه ریجي چې کله ته ځان د غټو ګناونو وساتي وړه ګناونه ختموي. لکه د رمضان میاشت تیر شوي کال ته روجي ونیوي، دې کال له بیا دې روجي ونیوي، په دې منځ کې چې دا یولس میاشتې دي د دې د واړه ګناونه ته الله دې روجو در سبخي. رمضان میش د فضیلت شپږم فضیلت او غټ فضیلت په دې میش کې قران نازل شوی. د فضیلت نه بل وخت سره شته نه بل میش سره شته، هغه میش چې رڼا راغلې د اسمانونو نه دي ځمکې ته، او هغه میش چې وحی د رب العالمین راغلې دي ځمکې ته، هغه په دې میش کې. ذكر الله سوي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. رمضان مياش الله يبديك نازل شوية القرآن وده يوم فزيلة كافي ده كنه كافي ده يوم بوري نديت ولكي شهر القرآن أو ده رجاء القرآن ده يوم بلسنة تلليشي فايدة ده ساتي. رمضان مع القرآن، القرآن مع رمضان. رمضان مياش بتيري ده قرآن سرا أو قرآن كبلي جاي ده رمضان بمياش كي زكب علماء كرام والدين مشرانو غرد محدثين غرد علماء أغوب طول درسونا بنكرو بروجكي سرب بيد قرآن درس يا قرآن تلاوت يا تفسير يا أغي كبلي جاو چابی تبوسی کولی ویزا که شهر القرآن ده دیکی بس سرب قرآن کی دیگه بس تلاوت کوا، ترجمه ازده کوا، تفسیر ازده کوا، یا خلکو تخایا، یا دوا خوچی قرآن سر دیرا بیتی. وم فزیلت چی دیمیش که اللہ سبحانه وتعالی دعاگانی قبلی امام احمد بن حنبل رحمه الله دا روایت راوړی چې لكل عبد منهم دعوة مستجابة. رمضان په میاشت کې الله دا خلق د جهنم نه ازادوي او د دوی دعاګانې قبلوي. نو دا د دعاګانو میاشت. اتم فضیلت په دې کې یوه شپه ده چې هغې ته ليلة القدر ویلی کېږي او هغه د زرو شپو نه غوره ده. دا نه چې زرو شپو په شان د زرو شپو نه غوره ده. ليلة القدر خير من الف شهر. په دغه شپه کې ملائک راکوزیږي د دنیا اسمان ته او فیصلې کېږي د تقدیر او تقدیر تقسیمیږي او د الله رحمتونه راولیږي. او دغه یوه شپه چې چا عبادت وکړو لکه څو کاله چې عبادت وکړو درې اتیا کاله تقریبا درې اتیا کاله عبادت یې وکړو. نهم فضیلت رمضان په میاشت کې ثوابونه نیکیانې ډیریږي، نو په دې میاشت کې چې څوک عمره وکړي لکه ده چې حج وکړو. عبدالله بن عباس رضی الله عنهما روایت دی او امام بخاری رحمه الله راوړی چ رسول سم یو زنانه ته ویل انصارو ما منعکی تسی چی منع کړی زموږ سره به حج کړی وای کنه. نه هغې ورته خپل عذر بیان کړو د سورلۍ. نو رسول سم ورته سیده فاذا کان رمضان رمضان دی میاشت چې راشي اعتمری فيه نو په کې عمره وکړه فان عمره فيه تعدل حجه. نو پا دغی که عمره دی سیده لکا حج کول او پا روایت کیس رازی چه حجتن معی لکا ما سره چه حجو کی حج دیو کو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سره دیو کو. لسم فضیلت
رسول صلی الله علیه وسلم هغه انسان ته خیری کړی چې در رمضان میاش پیرایشی او تیرشی والله ونه بخ. نو کعب بن عجر رضی الله عنه روایت ته امام حاکم رحم الله راوله چې رسول صلی الله علیه وسلم ملګرو ته د منبر راوړو یا غو منبر راوړو. فلما ارتقى درجة قال آمين، فلما ارتقى الدرجة الثانية قال آمين، فلما ارتقى الدرجة الثالثة قال آمين. أولاني بولي من أخته آمين، دوما من آمين، دوما من آمين. صحابة كرام يا رسول الله لقد سمعنا منك اليوم شيئا ما كنا نسمع. ننسى مكنا شنا خبره وري مخه تجلس نيكري. وجبريل لا غلو. جبريل عليه السلام لا غلو. او ما تدوج بعد من ادرك رمضان فلم يغفر له. الله رحمتنا دي لريش يا كس كم كس رمضان مي اشوممي والله بك وانا بخي بموتي امين. نقول خيري سوكي جبريل السلام امين بسوكي رسول الله صلى الله عليه وسلم دي قبل دوكي بس شكي نشتي بك الشك. يولسن فزيلت رمضان دميشت صدقة دغور صدقة ده. إمام ترمزي ده رواية رولي أفضل صدقة صدقة رمضان. دولسن فزيلت جل سبحانه وتعالى بدي مياشكي ده إسلام ده عظيم ركن بمونج لازم كده. ده دميشت فزيلت شكرا رمضان خو مياشت كده بدي مياشكي مونج سكو روجی نیسو. نو روجا اللہ پا دی میشکی پا ملازم کرا دا دلیل لے دا دی میشتی پا فضیلت وانی. ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا صحیح بخاری صلی مسلم کی دا حدیث تے من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. چاچی روجا ونی وا رمضان دا میشتا اللہ بولا تیرشی گناونا طولو بخ دیزی کتاب ستے وناشنا فائدہ بیان کر دا عرفات دا ورزی روجنی وا دا محرم دا میشتی روجنی وا فضیلت داده چی تیرشیوی کال دا راتلون کی کال گناه با او بخلیش یا با دا تیرشیوی کال گناه اونه او بخلیش خودی تا گوله چی دا مونگی سوچ نده کرده چی دیزی که رسول سموی دا تیرشیوی طول امر گناه اونه او بخلیش دا روجی چرا شی مونگ دیر پا جذبه کیو خیلی میگه دا محرم دا میشتا روجه چرایشی و دا غدا دا عرفات ولکه دا دا دو کال گناه بخی و دا یو کال گناه بخی دیزی که دا طول تیرشی عمر گناه اونه تا بخی دا فضیلت دا غیر نزیاد دیار لسن فضیلت پا دی میاش که دا شپی موز کول لای خاص فضیلت من قام رمضان ایمان و احتساب غفر له ما تقدم من ذنبه. چاچی در رمضان پا میاش که دشپی منزو کو رمضان میاش یاد کرده اللہ بولو تیرشی گناونو بخی